بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاین فنکشن سٹارټ کړی وو. مونږه په تیرو کلاسو کې د یوزر ډیفاین چې کوم هغه بلډینګ بلاک دی یا هغه نیسیسري کمپوننټ یا ایکسپلین کړي وو چې په هغه کې مونږ سره فنکشن ډیکلریشن، فنکشن کالینګ او فنکشن هیډر یا فنکشن ډیفینیشن دا درې کمپوننټ دي. بیا په فنکشن ډیفینیشن کې دوه کمپوننټ دي چې یو مونږ سره فنکشن هیډر دی چې دا سیمیلر دی د فنکشن ډیکلریشن، خو صرف په فنکشن ډیکلریشن کې سیمی کالن دی او دلته سیمی کالن نشته. دا فنکشن ډیکلریشن چې کوم دی دا اوندغه ځای باندې سټاپ شوی، مطلب نور کمپوننټ پسې نشته دی. او په فنکشن چې کوم ډیفینیشن دی د فنکشن هیډر نه بعد پکې څه شی مونږ سره هغه فنکشن چې کوم باډي ده هغه فنکشن باډي پسې مطلب مخکې پسې فنکشن باډي ده. دلته اوس مونږ یوزر ډیفاین فنکشن تاسو اني نیم ولا ورکالی شو، اني مینینګفول نیم ولا ورکالی شو. دلته مونږ دغله یو شو نیم ورکړو، ډسپلی نامه ولا ورکالی شو، پرنټ ولا ورکالی شو، آوټپوټ ولا ورکالی شو چې څه نامه ولا ورکو، یو مینینګفول یوزر ډیفاین نامه ولا ورکو. فور ایگزامپل دا شو اوس که مونږ د دغه سیګنیچر وکړو نو دا چې کله هم په کوم ځای کې دا فنکشن ډیفاین شوی پخکې لاست سټیټمنټ ریټرن نه دی، اټ مین چې یو ځای نه څه شی ریټرن کوي نه. دویم دا چې د کوم ځای نه دا شو فنکشن کال شوی دی په د شو فنکشن نه مخکې ایکول نشته او څه ویریبل ته مونږ اساین کړی نه دی، اساینمنټ اپریټر هم پکې نشته. دویمه خبره دا چې کوم ځای نه کال شوی دی په کال کې دا څه شی کې دا په هغه ځای نه یو کمپلیټ یو انټیجر ټایپ ارې په خپل فنکشن کې دا پاس کوي کوم ځای ته، هغه بلاک ته چې په کوم ځای کې دا ډیفاین شوی دی په هغه بلاک کې په دغه ارې باندې ته اني اپریشن کړای شي. اوس څو مختلف اگزامپلز باندې ګورو. فور ایگزامپل دلته زه راغلم اوس دا ارې له ما سایز نه ورکړی، اټ مین چې دا ډاینامیک ته اني سایز دا کیچ کالی شي. دلته ما 5 ورکړی دا 15 کیچ کالی شي، که دلته ما 10 کړلو دا به 10 کیچ کالی شي، که دلته ما 20 کړو دا به 20، که 2 مو کړو 2. مطلب دا چې په دغه ایرې کې چې زه څومره ډیټا اچوم په دغه کې دا کیپیبلیټي شته چې دغه کې دا ډیټا تاسو سره سټور شي چې کله دا پاس کی. خو دلته موږ ډیکلریشن وکړلو، دوه قسمه ډیکلریشن هم د ویریبل وکړلو، یو هم سبسکرپټډ ویریبل ډیکلریشن وکړو چې موږ ورته ایرې یو، او دویم موږ چې وکړلو لوپ کاونټر ویریبل هم انیشلایز ډیکلیئر کړلو. خو بیا زه غواړم چې دا چې کومه ایرې مو د سبسکرپټډ ویریبل دی چې ټایپ انټیجر دی زه دا ډاینامیکلی انیشلایز کړم. ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره ما جنرلایز یو سټیټمنټ ولیکلو چې دا صرف ما له پویه راکوي، مطلب ما خبردار کوي چې دلته تا نه څه شی غواړي چې کله زه دا سکرین باندې دا رن کړم دا ما له یو آوټپوټ میسج راکوي، ورنه د نور څه مقصد نشته که ته یې هایډ کړي او کله دا پروګرام ته رن کړي ویلیو به نه غواړي سکرین به بلینکینګ کړي خو تا ته به پته نه لګي، خو چې کله دا میسج وي نو میسج نه موږ ته پته لګي چې 5 نمبرز غواړي. دغه نه بعد مونږ څه کړی په فور لوپ باندې د 15 ویلیو ډاینامیکلی مونږ په سی ان باندې انټر کړلې او په 0 انډیکس، په فرست انډیکس، په سیکنډ، په تھرد، په فور انډیکس باندې په دغه چې کومه انټیجر نم ایریا په دغه کې مونږ سٹور کړلې. خدای دلته مونږ سره څه وشو، دلته ډاینامیک انیشلایزیشن وشو په دغه سټیټمنټ کې. د ډاینامیک انیشلایزیشن نه بعد مونږ څه وکړلو، دلته چې کوم فنکشن مونږ ډیفاین کړی دی چیرته ډیفاین کړی لاندې هغه فنکشن مونږ کال کړلو، کوم یو فنکشن هم کال کړلو چې هغه فنکشن نامه یې مونږ سره څه ده شو، او د شو فنکشن ته مونږ دا څه ده نم یو ایرې ده که نه، دا اوس کې تاسو ته ښکاري دا خو نارمل ویریبل نه دی، دا ما دا کمپلیټ ایرې دغه ته پاس کړله. مطلب دا چې په دغه فنکشن کال کې دا ترو شوله، چې ترو شوله نو ایرې به مونږ سره سټور کېږي په ایرې کې، نو دلته ولا مونږ څه کړی یو ایرې ټایپ ویریبل جوړ کړی دی. نو چې دا کوم نم دی په نم کې چې کومه ډیټا په کوم انډیکس پرته ده هغه هماغه په سیم انډیکس کې راځي او دلته یې ما سره سټور کېږي. مطلب دا په 0 انډیکس باندې چې کومه ویلیو په نم ایرې کې دا دلته یې ما سره په دغه ایرې کې دلته سیو شوله. ګوره دا ضروري نه ده چې دا به سیم وي، دا به ډیفرنټ که ته یې سیم کې هم څه مسله به نه ورکوي. که دلته ما مثال په تور باندې نم ولیکلو یا ما دلته نمبر ولیکلو، صرف او صرف چې سینټیکس ته سیم وي نو بیا موږ سره په د ډیکلریشن په دغه ویریبل باندې څه فرق نه پرېوځي. که سیم یې ولیکیم څه مسله نه ده او که ډیفرنټ یې ولیکیم، که تاسو خیال وکړو ما ډیفرنټ لیکلي، دلته ما دا ایرې جوړه کړې په نم په نامه باندې، دلته ما ولا څه نامه ورکړه، دلته ولا ما ایرې ورکړله، کمپلیټ ایرې هم ولا ورکولی شي. فور ایگزامپل دلته ما کمپلیټ ایرې ولیکله ځکه چې دا موږ سره یو انټیجر ټایپ ایرې ویلیو راسي. ښه دلته به زه راشم ما څه شی وکړلو، دلته ما یو لوکل انټیجر ټایپ لوپ کاونټر ویریبل جوړ کړو چې هغه ما جې نامه ورکړله، آیم ولا ورکولی شم، ایم ورکولی شم، بیم ورکولی شم، لوپ کاونټر هم ورکولی شم مکمل غټه نامه چې څه شی مولا ورکې. دلته مونږ څه وکړو، مونږ یو میسج ولیکلو چې کومې ویلیوز د مین فنکشن نه راغلي، حالانکه دلته خو ما په دغه کې څه ویلیو انټر نه کړله، کومې ویلیو چې د مین فنکشن نه راغلي په کوم آرډر کې راغلي دي، دلته یوزینګ فار لوپ ما څه وکړلو هغه ویلیو ما پرنټ کړلو. دلته ما یو سټیټمنټ لیکلی دی، مطلب ما یو
اسکیپ سیکوینس لیکلی دی دغه ته موږ اسکیپ سیکوینس یو دغه بیک سلیش ټي مطلب دا دی چې د ټیپ چې څومره سپیس ورکال شي ګوره دلته ما فار ایگزامپل کلیک وکړلو او زه په څه شي باندې په سپیس هم یو سپیس ورکالی شم د کیبورډ نه او چې ټیب ووهې نو په ټیب باندې چې څومره سپیس ورکال شي دغه دپاره یې موږ سره څه شی دی دا یو سپیشل کریکټر دی بیک سلیش ټي مطلب دا چې د ټیپ په ډسټنس باندې د ریزلټ په څه شی کېږي 15 وړه ویلیو به په یوه لاین کې پرنټ کېږي خو دغو په منځ کې چې کوم سیپریشن دی سیپریشن به د ټیپ د بټن قدر وي دلته به زه راشم دا به زه کمپایل کم کمپایل مې کړلو که چېرته پکې څه ایرر چې شی وي حالانکې ما پکې چینجز وکړل که ایرر پکې وای نو ما ته به ایرر وښالی وای ایرر پکې نشته دی چې نشته زه به دلته راشم دغه ځای نه به یې رن کړم دلته تاسو کتای شو پارسینګ روان دی پارسینګ مطلب دا کنورټ کوي مشین لینګویج ته اوس مشین لینګویج ته کنورټ شولو ما سیسټم په دا 13 میاشت کې هم نه بند کړی نو د وجې نه میموري کمپلیټلی یخ شوې د کلاس نه بعد به زه ریسټارټ کړم ځکه چې یو خو پکې دا لاندې چې څومره ټیپ ښکاري میکزیمم دا کې مختلف قسم پروسیس رن دي نو دا ریم کمپلیټلی فیل شوی ځکه دمره ټایم اخلي ورنه دا اوس ناسا پروګرامینګ نه چې دمره سوچ پکې ټول لس لاین دي په پړک کې پکې په کار دی چې وکړي خو بهرحال چې دا بیزي کېږي یا سلو ریسپانس یا کنورژن کېږي وجه یې دا چې دا ما بند کړی نه دی بهرحال کنورټ شولو څه چینج پکې نشته یا څه ایرر پکې نشته دغه ځای نه به یې رن کړم چې رن مې کړلو نو ما له یې څه شی راکړو آوټپوټ یې راکړو دلته یې ورسره یو میسیج راکړو یو مینینګ فول چې انټر کا 5 نمبرز فار ایگزامپل ما څه شی وکړو ما 10 شولو 20 شولو 30 40 او باقایا هغه په ما نه پکې سپیشل کریکټر ولګېدو ما ویلیو انټر نه کړه نو ځکه یې څه شی وخت اټومیټیکي زیرو کنسیډر کړله ځکه سپیشل کریکټر خو نمبر نه دی نو دلته تاسو کتای شو څه شی وکړو پهله ویلیو دا اوس ما په کوم ځای کې په مین بلاک کې انټر کړلې او پرنټ یې په کوم ځای کې کړی په یوزر ډیفاین فنکشن کې او که دلته وکړسي په یوزر ډیفاین فنکشن کې خو موږ څه ویلیو نه ده انټر کړی چې نم ده انټر کړی نو دلته دا ویلیو کوم ځای نه راغله دا هغه ځای نه راغله چې کوم ځای نه کال شوی دا بلاک نو بلاک شوی موږ سره دا د مین نه دغه چې کومه ویلیو وه یا چې د کومه ایرې موږ پاپولیټ کړه په مین کې د مین نه راغله او دلته یې موږ سره شی کړه دلته یې موږ سره پرنټ کړله ګوره بیا یې وکړسي فار ایگزامپل دلته زه راغلم دغه ځای نه مې شی کړلو رن مې کړلو ما ویلیو اولنۍ شی وکړه 1 مې ورکړه 2 3 4 او 5 دا 15 ویلیو ما ورکړه انټر مې کړلو پهله ویلیو بیا دویمه اوس که دلته خیال وکړو بلینکینګ یې اوس هم مطلب دا چې که نیکسټ ویلیو وای او پرنټ کالی نو چې په دا کوم ځای کې د ماوس د کرسر بلینکینګ کې نیکسټ ویلیو به یې په دغه ځای کې پرنټ کالی نو ما ویلیو چې کومې موږ ویر کړلې په څه شي کې ان د فارم اف ایرې کې ډاینامیکلی موږ ویر کړلې او ما ویلیو پاس شولې د فنکشن ته نو په دغه کې تاسو وکړه چې موږ یو یوزر ډیفاین یا مطلب یو بلټین یا یو یوزر ډیفاین دواړه قسمه مې ورته وښوم که موږ وغواړو چې یوه ډیفاین ایرې موږ څه کړو د مین بلاک نه دا سینډ کو څه شي ته یوزر ډیفاین چې کوم فنکشن بلاک دی ډیفینیشن پارټ دی هغه ته او په هغه کې څه اپریشن په وکړو اپریشن کې مثال په تور باندې ما ورته وي چې کوم قسم اپریشن پکړای شو ګوره دلته یې دا سیم اگزامپل ورته زه وښوم دلته زه څه شی کوم زه په مین بلاک کې په دغه ځای کې یوه ایرې پاپولیټ کوم ما سیم پروګرام دی په رن ټایم باندې ما 15 ویلیو پکې انټر کړي دا کې به ځنې برابر وي ځنې به کم وي ځنې به زیات وي وړې او غټې کېدی شي که نه پاسبل دي پکې اوس په دغه کې ما څه وکړلو په دغه شو والا بلاک کې دننه ما پکې صرف پرنټ نه کړله چې کوم لیست دی بلکې په دغه لیست کې ما وکړه چې میکزیمم ویلیو پکې کومه انټر شوی په کوم انډیکس باندې انټر شوی عام هم پکې وښله چې په دغه کې میکزیمم ویلیو دا ده دلته به زه څه وکړم فار ایگزامپل دغه ځای نه ما ویلیو مې انټر کړلې دا 1 2 3 4 5 مې انټر کړلې نو 5 میکزیمم ویلیو ده دلته چې راشي په دغه څه شي کې په دغه شو بلاک کې چې کومه ویلیو یې راوړې دلته موږ چونکې دا ویلیو شو کوو یا پرنټ کوو یا میکزیمم فایند کوو هغه نه بعد شو کوو دلته ما انټرنلی څه وکړل دوه لوکل ویریبل واخیستل یو جے دا موږ سره لوپ کاونټر دی یو میکس چې په دغه کې به په دغه لیست کې چې کومه میکزیمم ویلیو هغه به پکې اچال شي بیا موږ څه وکړو اول هم دا لیست لکه څرنګه میل ته کړی نارملی هم پرنټ کړلو ډایرکټ چې کومه ویلیو هغه ځای نه راغلي کمپلیټ لیست هم پرنټ کړلو لیست پرنټ کېدو نه بعد هم لاندې بیا فار لوپ واخیستو په دغه فار لوپ کې موږ څه وکړلو موږ کنسیډر کړو چې په زیرو انډیکس چې په دغه ایرې کې کومه ویلیو میکزیمم دا میکزیمم کې واچاله اوس ضروري خو نه چې دا به میکزیمم وي چې نه ده نو ته به اوس مخکې وکړسې په لیست سره به کمپیر کړي چې آیا دا پیله ویلیو رښتیا میکزیمم ده او که نه دغه نه میکزیمم شته نو دلته موږ کنډیشن ویر کړو که په دا میکس کې کومه ویلیو ده دا وړوکې وي د څه شي نه
په یو سپیسیفیک انډیکس چې اولنی انډیکس په ما سره 0 وي نو دا خو به دواړه سیم وي نیکسټ له به لاړ شي په نیکسټ کې به دلته څه شي 1 به شي په 1 انډیکس چې کومه ویلیو ده که دا ګریټر وي د میکس نه نو څه وکړه دلته ما سره د په فرست انډیکس ویلیو میکس ته واچوه بیا په سیکنډ کې به څه شي سیکنډ ویلیو مطلب که دلته زه دا اگزامپل درته ولیکم چې دا مونږ کوم دا اوس دستي رن کړلو ما ولیکلو 1 2 3 4 5 دا مې ولا انټر کړلو اولنی ایټریشن کې ما څه شی وکړلو ما کنسیډر کړو چې دا میکزیمم ویلیو ده سلام کنسیډر کړو ځکه چې دا ایرې په 0 انډیکس باندې پروت دی دا پسې بیا په کوم انډیکس باندې دا په نیکسټ چې کومه ایټریشن دی په 1 انډیکس دی دلته مونږ بیا یو کنډیشن لګالی کوم کنډیشن هم لګالی دی چې په دغه میکس کې چې کومه ویلیو ده که دا یې ما سره وړوکي وي د څه شي نه د ایرې د سپیسیفیک انډیکس نه نو انډیکس یې ما سره کوم ځای نه به سټارټي 5 انډیکس دي که نه 0 دی 1 دی 2 دی 3 دی او 4 دی دا به کمپیر کوي چې په کوم ځای کې هم دا کنډیشن دا ټرو کېدو اول ګوره دلته ما سره 1 دی او دلته ما 1 لیکلی کنډیشن فالس شو نو دا به نه چینج کېږي واپس به راشي دا به 2 شي چې 2 شي دلته 1 دی او دلته 2 دی کنډیشن ټرو دی چې ټرو دی نو دلته چې کوم سټیټمنټ دی دا میکس والا په میکس والا سټیټمنټ کې به ما سره 2 ساين شي په نیکسټ ایټریشن کې چې راشي دلته به وکړي چې ترو 3 2 از لیس دین 3 نو کنډیشن ټرو شولو چې ټرو شو نو دلته به 3 ساين شي په نیکسټ کې چې دلته به وکړي چې 3 از لیس دین 4 نو دلته او دا ضروري نه چې په داسې آرډر کې وي ایرریګولر کې چې وي چې کله کنډیشن سټیسفای کیږي دا سټیټمنټ به سره رن کیږي دلته به څه راشي 4 به راشي او په لاس کې به 5 راشي ریورسلی که مثال په تور باندې ما دا څه انټر کړو دا ما 5 4 3 2 1 مې انټر کړلو او ما کنسیډر کړلو چې په 0 انډیکس دا ما سره په 0 انډیکس دی دا په 1 انډیکس دی دا په 2 دی دا په 3 دی او دا په 4 دی دلته څه شی دی مونږ کنسیډر کړو چې په 0 انډیکس چې کومه ویلیو ده په 0 انډیکس څه دی 5 دی دا میکزیمم دی مونږ په پیله سټیټمنټ کې دلته اولنی ویډیو دا چې کومه ویلیو ده مونږ اساین کړله میکس ته دلته تاسو وکړو په 0 انډیکس چې کومه ویلیو ده مونږ اساین کړل نو دلته مونږ ریورس کړلو 5 هم کړلو نو 5 مونږ واچلو اوس پې کمپیر کام آیا چې دا 5 دی د ما سره دغه نه انډیکس نه غټ دی که وړوکی دی دا کنډیشن فالس شولو ځکه چې دلته 5 دی دلته 4 دی 5 از لیس دین 4 فالس شولو نیکسټ له به لاړ شي په نیکسټ کې به وکړي چې 5 از لیس دین 3 بیا هم فالس شو نیکسټ له به لاړ شي 5 از لیس دین 2 بیا فالس شو نیکسټ له به لاړ شي بیا ما سره چې شي 5 از لیس دین 1 نو اټ مین چې په دغه کې ویلیو چینج نه شو په 15 وړه ایټریشن کې نو زه چې پرنټ کم میکس نو ما سره به څه شی پرنټ کی ما سره به 5 پرنټ کی کلیر شول ورته اوس یې ګوره دلته وکړئ چې موږ سره دا څرنګه کار کی دلته به زه راشم دغه ځای نه به کمپایل کم کمپایل مې کړلو کمپایلیشن کې مطلب په دغه کې کوم ځای کې څه مسله وي نو دلته به ما ته وښیي چې په دغه کې دا مسله ده دا ایگزیکیوټیبل کوډ یې موږ له راکړلو یو یوزر ډیفاین فنکشن دی چې په ایرې کې میکزیمم کلکولیټ کوي یا فایند آوټ کوي اوس به زه دلته راشم دغه ځای نه به رن کم رن مې کړلو اول یې زه چې کوم په د ریورس آرډر کې ورکم فار ایگزامپل 5 4 3 2 1 دغه کې اوس میکزیمم 5 دی که نه نو دلته چې ما انټر کړلو ګوره لیست چې په کوم آرډر کې ما انټر کړی ا لیست یې پرنټ کړلو ورسره چې شی وکړو میکزیمم ویلیو یې پرنټ کړله او دا بالکل میکزیمم ده اوس پې زه ایرریګولر ایډ کم مطلب دا ګډوډ به ایډ کم بیا به یې زه انټر کم دلته ما انټر کړلو چې 10 بیا مې شی انټر کړلو فار ایگزامپل 11 بیا مې 9 بیا 8 او بیا مې شی وکړو بیا مې 13 اوس دغه کې څه دی مطلب دا چې په کوم ځای کې کنډي ګوره د دوی ویلیو به کمپیر کوي اول ما دا اخیستی چې دا غټه ده دا غټه ده او که دا غټه ده دا غټه ده نو غټه کې به څه واچل شي 11 به واچل شي بیا به سره دا دوه کمپیر کړي چې کمپیر یې کړل نو دا 11 غټه ده نو چینج به نه کېږي بیا به سره دا 11 او 9 کمپیر کړي چې کمپیر یې کړو نو 11 سټیل غټ دی نو دا به نه دا چې کوم اسایمنټ اپریټر د کنډیشن نه بعد دا به نه ایگزیکیوټ کېږي په لاست سټیټمنټ کې چې وکړي نو 11 یې موږ سره لیست دی 13 نه نو 13 به موږ سره څه شي دا به ورته اساین شي اوس دغه ځای نه رن کړو چې رن مې کړو دا کمپلیټ چې په کوم آرډر کې لیست دی لیست یې پرنټ کړو چې کوم میکزیمم ویلیو آی پرنټ کړله اوس که مثال په تور باندې زه څه شی وکړم په داسې ډایرکټ آرډر کې پرنټ کړم فار ایگزامپل 1 3 5 7 9 انټر مې کړلو آرډر یې پرنټ کړلو په آرډر کې لاست ویلیو ده اول خو مونږ پکې دا واچله چې دا میکزیمم ده خو دا خو میکزیمم نه وه کله نه وه چې دغه سره یې کمپیر کړله چې دا 1 دا لیست دی د 3 نه ټرو چې ټرو شولو نو په میکس کې 3 واچله په نیکسټ ایټریشن کې سره دا دوه کمپیر کړل چې په میکس کې دا ویلیو ده دا یې موږ سره وړوکې ده چې شي نه دغه نه ټرو چې ټرو نو دا 5 په میکس کې واچل شوه په نیکسټ ایټریشن کې موږ سره چې وکړو دواړه یې کمپیر کړل په میکس کې سټیل 5 دی
چې 5 دی موږ سره لیست دی د ایرې د دغه انډکس نه چې پخکې ویلیو 7 ده کنډیشن ټرو شو نو 7 به په مکس کې واچوي په لاس کې به چې وکړي په میکزیمم کې موږ سره دا دی کمپیر کړه د دغه انډکس د دغه ویلیو سره او حالانکې دا موږ سره د کنډیشن ټرو شولو چې ټرو شو نو 9 یې څه کړو دا یې ساین کړلو نو دا موږ سره مطلب مختلف قسم اوندا سیم پروګرام که زه دوزنه الریډي مو غالبا چې دلته کړی دی که زه وغواړم چې زه په دغه کې مینیمم شو که ما فنکشن ولا نامه لږه چینج کړه چې شو کا په دغه ایرې کې چې زه ډاینامیکلی پاپولیټ کم زه فارورډ کم یا پاس کم یو سپیسیفیک میموري ته یو سپیسیفیک لیست ته او په هغه لیست کې چې کومه مطلب سرچینګ پکې وشي په هغه فنکشن کې پکې سرچینګ وشي مینیمم ویلیو پکې فایند کړي هغه نه بعد یې موږ سره څه وکړي آی موږ سره ډسپلی کې چې دغه کې مینیمم ویلیو ده دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې که څه مساله پکې خو مساله به وښیي نشته پکې ما سره ایگزیکیوټیبل کوډ راغی دلته به زه راشم دغه ځای نه بیا رن کم چې رن مې کړو فار ایگزامپل 3 6 2 5 1 دا مختلف قسم مو رینډم یو لیست ویر کړلو اوس دا لیست زه به اول په همدغه سیم آرډر کې په هغه ډیفینیشن بلاک کې زه به دا پرنټ کم او هغه نه بعد به کې مینیمم ویلیو فایند کم انټر مې کړلو چې انټر مې کړلو په سیم سیکوینس یا په سیم آرډر کې مو سره څه وشولو دا پرنټ شولو په 3 6 2 5 1 کې او یغه نه بعد چې وکړو چې کومه پکې مینیمم ویلیو دا ا مینیمم ویلیو پکې پرنټ کړله شولو په دغه کې څه خبره شته خیدغه خدا به باند کو دا چونکه سیم دغه ریلیټډ وو ایرې ریلیټډ وو نو دا به موږ باند